بلډ گروپ کې ککلم تاسو ته چا وویل چې زما اي بلډ گروپ دی اټ ډازنټ مين چې کمپلیټ انفارمیشن د تا تا د خپل بلډ گروپ په اړه کې درکلو یا یا کلم یو سړی ته د اي بلډ گروپ ضرورت دی نو دې مطلب دا نه دی چې دې ته تاسو اي بلډ گروپ خو هيجو لازمی بد ده د د پاره بلډ گروپ کاين چې د له د اي والا نه بلډ والیو اي والا او ار اچ فکټر بم ګوري کراس میچ بمګوري چې د دې بلډ خو دوانه د یو بل سره کراس ری ایکشن نه کوي ایګلوټینیشن خو نه کاس کوي کله چې یو سړی بلډ ګروپ ای او هغه نیگیټیو او دته د بلډ ګروپ ای پازیوټیو والا بلډ وخی جوم مدا به مسله پرودیس کوي که بلډ ای ګروپ والا پازیوټیو ته نیگیټیو خجو مسله بنې نیگیټیو والا ته پرافاجيټو خېژي مسله به خوک پاجيټو والا ته کم نيګېټيو خېژي مسله بني نو مونږ زکه کلچ بلډ ترانسفيوژن کو مونږ د اغي کلاس میچ از ول از بلډ ګروپنګ کو کلچ بلډ ګروپنګ وشي نو په اغي کې چې کل زمونږه سا د کلير شي چې دا د ارچ فیکټر د پرافاجيټو دی او نېکست کزم پاجيټو دی به ورته ډلیوري کوم که نېکست کس د ارچ فیکټر د پارا نيګېټيو دی نو د ت بیا مونږه پاجيټو والا بلډ نخي جو اگر که د سیم اي اي بي یا بی یا او بلډ ګروب والا ولي نه نو په دې او ځواني کله چې مونږ ترانسفیوژن کوو نو مونږ سمپلي په داسې طریقې باندې د یو کس بلډ ګروب بل تخې جوولې شو, شو. ستا سو په بک به یو سمپل ډایګرام ورکلې کزه دال او ځای صفه کما په دې ځای کې نو څنګه بچ په دې لګځي کې ولیکم مالړه کده دال او ځای صفه کوم دته وګورئ چې چرچا بلډ ګروب مونږ چا تخې جوولې شو जस्ट چې تاسو ته دا یو ډایګرام یاد دي دې ته وګورئ فور ایگزامپل دا د منګه سا یو سړی دی دا او بلډ ګروب دی بل سړی دی دا ا دی بل سړی دی دا بی بلډ ګروب دی بل سړی دی دا ای بی بلډ ګروب دی من کوولې شو چې دی ای بی والا ته بل بی بلډ ګروب وخیږم من کوولې شو چې دی ای بی والا ته ای بی وخیږم او من کوولې شو چې دی ته او مخېږم من کوولې شو چې دی بی بلډ ګروب والا ته اونلي او بلډ ګروب وخیږم او من کوولې شو چې دی ته منڅو وخیږم ای بلډ ګروپ خو خېجو دې ته مونږ اېنه خېجو خېجو ولې اته مونږ بین شو خېجو ولې کدل ته تاسو ګورې دا اومه پور ټاپ باندي لیکلې دا زو اېتم خېجو ولې شم دا زو اې بی تم خېجو ولې شم دا زو اوتم خېجو ولې شم د دې د وجنه د ته مونږا یونیورسل ډونر وو څورتا وو یونیورسل ډونر خا یونیورسل ډونر یونی اورسل دونر ورتاو او کو دی ای بی تا تاسو ګورئ دی ای بی تا دا ورتا जस्ट ز لوک هایلایت کوم په دې رید باندې دی تا ز بیم خې جوړولې شم دی تا ز ایم خې جوړولې شم دی تا اوم نو دې تمنګ یونیورسل اكسپټر یا ريسيپینټ ووخه یونیورسل ريسيپینټ یا اكسپټر اوس وګورئ تاسو ام کیوز وا په دې لیول را ولې خو کو ایکزیکټ تاسو مزيد وو و چې نه منغته د لګ نورم پټولګي چې او په دوه قسمه دي یو او پازیټیو دي یو او پازیټیو دي یو او نیگیټیو دي یو ا بي یو ا پازیټیو دي یو ا نیگیټیو دي یو بي پازیټیو دي یو بي نیگیټیو دي یو ا بي پازیټیو دي او یو ا بي نیگیټیو دي نو په دې کې بیا کم یونیورسل اکسیپټر دي او کم یونیورسل دونر دي او پازیټیو او نیگیټیو دي او نیگیټیو والی دي پدې باندې 700 سا آرچ فیکټر شته کته چرتا دا د دس بلډ ګرپ ولاته وخیږي اغه آرچ نیگیټیو دی کدی نیگیټیو ولاته وخیږي نو د آر اچ فیکټر خلاف با انتي باډي جوړیږي نو د دوی نه کتورتا دا او والا وخیږي نو دا و چې کومه دی اون نیگیټیو نو توپ او او کے اون نیگیټیو تا یونیورسل ویل شي خو کته دلته وګوري نو پدې کې کته دا بی پازيټیو دی او پدې باندې 700 سا ارچ فیکٹر شتا خو کو دی ای بی نیگیټیو ته وګوري نو بده باندې ار ایچ فیکٹر نشتا کو ته دی تا ار ایچ پازیوټیو والا بلڈ وخهږي نو د دې خلاف بم انټی پاردې نه چې کیږي جوړي او بیا بم مسله نو ته یونیورسل اکسیپټر تب کې چولې شي ای بی پازیوټیو نو پ ای بی کی پازیوټیو تا او او کی نیگیټیو تا ته یونیورسل ډونر او یونیورسل اکسیپټر ویلی شي چې دا تاسو ته کلیری نیکسټ شکه مده